talk to and talk with چې په سکرین تاسو ته ښکاري دا دواړه سیم دي مینینګ کې سیم دي یعنی د دې مطلب دی چې سره خبرې کول فرق پکې څه دی چې talk to او talk with دی نو بیا فرق څه دی فرق صرف یو دی چې هغه د دې استعمال دی چې دا استعمالیږي په انګلیش سپیکینګ کې څنګه نن به مونږ د دې باره کې خبره کوو Assalamu alaikum, it's me Irfan Lasha and welcome back to solving a new confusion of English grammar. Talk to and talk with. They're perfect confusion دی چې many students talk to the talk with په استعمالي چې د دې مطلب دی چې سره خبرې کول ګوره کلم talk to استعماليږي talk to نو پوه شئ چې دا د ډېرو خلکو او د یو کس په منځ کې خبرې دي اوس د ډېرو خلکو او د یو کس څه مطلب یو کلاس دی ټیک شو کلاس دی ټیچر راغی او دا دې سره خبرې کوي نو دغه ټایم کې به ټاک ټو استعمالي ټاک ټو به استعمالي ځکه چې ټیچر په کلاس کې ډېرو سټوډنټانو سره خبرې کوي سټوډنټ سره خبرې کوي خو دا سټوډنټان خاموش ناست دي صرف د ټیچر خبره اوري او یو ټیچر دی چې هغه خپل سټوډنټانو سره خبرې کوي دغه ټایم کې به ټاک ټو استعمالوي یعنی teacher is talking to his students مطلب چې دا سټوډنټان خو ټول خاموش دي دې سټوډنټانو کې یو سټوډنټ هم خبرې نه کوي صرف او صرف ټیچر خبرې کوي ډېرو سټوډنټانو سره نو ډېرو دپاره بیا مونږ ټاک ټو استعمالو وایل ټاک ویت چې کوم مونږ سره دی هغه هله استعمالیږي چې کله دا یو کس راپاسي او دې یو کس سره خبرې کوي خو دا یو کس چې کوم دی دا بالکل غلی ناست دی چوپ چاپ دی او صرف د دې مخکینی خبره اوري چې کله دی د خبره اوري او صرف دی د سره خبرې کوي نو یو کس دی د دوو کسانو په منځ کې چې کوم گفتگو کنورسیشن کیږي دې دپاره مونږ ټاک وید استعمالو ځکه چې دلته خو یو کس هم یو کس سره لګیا دی نو ټاک وید به استعمالیږي وید یعنی دا کس د سره خبرې کوي دا کس خپل ملګري سره خبرې کوي this guy is talking with his friend نو دې دپاره به تاسو ټاک وید استعمالوئ سبسکرایب کړئ and bye